إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، محترم عزت مند مسلمانان ورونو، زمونگا موضوع شروع و پا بیان دا آغا لوخو و آغا سامانونو چغو کی دسپینو زرو استعمال شویوی. د مسله کې د مذاهب اربعو اقوال مونږه ذکر کړي و تیر شو دروسو کې. نن بحث کې دا غواړو چې د دغه مذاهب اربعو د اقوالو او دغو د آراو په منځ کې موازنه بیان کو، او بیا قول راجح په دې مسله کې چې سپین په یو سامانونو کې یا په لوښو وغیرهو کې استعمال شوی وي، د دې حکم چې دی هغه څه دی. کله چې ما قبل د دې مذاهبو اقوالو ته مراجعه وکړه شي، نو موازنه دا معلومیږي چې احناب چې دی هغه وایي خرسول د هغه سامانونو او اسبابو چې سپین پکې استعمال شوی وي مباح دي، سباک او پروا نه کوي. او د دوی دغه قول بنا دی په دې باندې چې د دې استعمال مباح دی. هغه سپین، هغه لوښي او هغه سامانونه چې سپین پکې استعمال شوی وي د هغوی استعمال مباح دی، نو خرسول د هغوی هم مباح دی. دا قول د حنفیو دی، او ظاهره مذهب د مالکیو دا دی هغه کراهیت د بیع د هغه سامانونه کوي چې هغه مزبب بالفضوي سپینو استعمال پکې شوی هغه مکروه ګڼي. او د دوی د دغه حکم د بیع چې مکروه ګڼي دا هم بنا دی په حکم د استعمال باندې چې استعمال دوی مکروه ګڼي. اگر که په مالکیانو کې ابوبکر په نامه عالم او دارنګه قاضی او د الوهاب هغو دا جایز ګڼل، د دې خرڅول جایز ګڼي. او هر چې شوافی دي، نو د شوافیو خپلو منځونو کې اختلاف و. ځینې قائل و په کراهیت د بیع د داسې اسباب او سامانونو چې سپین پکې استعمال شوی وي، او ځینې قائل و په عدم کراهیت، یعنی په جواز باندې چې کله لږ وي او ډیر نه وي. او هر چې مذهب د حنابله و، نو هغه هم قائل و په عدم کراهیت باندې. هغه ویل هغه لوښي او هغه اسباب او سامانونه چې هغو کې د سپینو زرو استعمال شوی وي هغه چې دی خرڅول مکروه نه دي. نو په دې لحاظ سره مونږ دا ویلی شو چې هغه سامانونه او هغه لوښي وغیره چې هغه مزبب بالفضوي استعمال د سپینو پکې شوی وي د دغه مذاهبو د حکمونو د لحاظ د وجې نه دا ټوله په دوه مذهبونو باندې او په دوه راوی باندې تقسیم راځي. یو مذهب دا دی چې هغه دا مباح ګڼي. سپین چې سپین زر په کم سامانونو باندې استعمال شوی وي، نو مذهب اول دا دی چې هغه وایي دا مباح دي، د دې خرڅول جایز دي. دا مذهب د احنافو دی. په مالکیانو کې د قاضی عبدالوهاب مالکی دی. خو چې کله دا سپین لږ غندې وي، او شوافیو کې هم یو قول دا دی چې دا سپین لږ یسیر او کم وي او حاجت وي او موضع او شرب نه وي چې کوم ځای به سړی خولې ږدي، مثلا د دې لوټې دا نلکه چې ده دا نه وي، د خولې خوستلو ځای باندې سپین نه وي، نو د دې خرڅول چې دی هغه جایز دي. حنابله و عام ته جایز نه ګڼل، خو جواز یې صرف په یو څو شروطو چې مخکې بیان شوي وه. او دویم مذهب هغه دا دی چې نه، دسې لوښي چې هغوی کې د سپینو استعمال شوی وي دا مکروه دي، د دې خرڅول څه دي مکروه دي،
او دا یو مذهب صحیح د مالکیان هم وو او دا رنګه یو قول د شوافی هم وو. خو لیکن اصلا دغه حکم د بیع د بناو په حکم د استعمال باندې چا چې استعمال د دسې لوخو جایز ګڼل چې سپین پکې استعمال شوی وي نو هغه خرڅول هم جایز ګڼي، چا چې استعمال جایز نه ګڼي نو هغه خرڅول هم جایز نه ګڼي. لیکن راجی په دې قول کې څه دی؟ راجی قول دا دی اباحت بیع المذبب بالفضه، اباحت او جواز د بیع د هغه شیونو چې هغه کې سپین چړاو شوی وي، سپین زر په کې استعمال شوی وي، او بیا خاص کر هغه چې هغه لږ وي او د حاجت د پاره وي او هغه ته ضرورت وي او دا علامه د اسراف او د خیولا او د متکبرینو نه وي، نو دې استعمال بیا اصلي جایز دی ځکه دا تابع دی او دا په حقیقت کې څه دی؟ دا د اصل تابع دی، اصل د دې خو سپین نه دی، سپین پکې لږ استعمال شوی دی، نو ځکه د دیو استعمال چې دی د دیو خرڅول هغه په شریعت کې جایز دی. دا خو یو مسله شوه. بله مسله هغه دا ده چې حکم د استعمال الممه بالذهب والفضه، حکم د استعمال د هغه لوخو او د هغه اوانیو چې هغو ته اوبه ورکړل شوي وي د سپین او سرو. ځینې داسې لوښي یا اسباب وي چې هغه اصل کې خو وسپنه یا تانبه یا مس یا بل څه وي، لیکن د پاسه د سرو یا د سپینو او اوبه ورکړل شوي رنګ یې د هغو وي. د دیو استعمال څنګه دی؟ داسې لوښو کې خوراک او سکاک څنګه دی؟ دې مسله کې هم د فقهاو خپلو منځونو کې اختلاف دی. آیا چې هغه لوښي هغوی ته اوبه د سپینو یا د سرو ورکړل شوي وي دی کې خوراک او سکاک او دارنګه نور استعمال څنګه دی؟ اقوال د ائمو دی کې مختلف دي. مذهب حنفي وایي چې دا حلال او مباح دی او استعمال د داسې لوښو جایز دی او انتفاع او فایده ترې اخیستلی شي. او برابره خبره ده که دغه لوښي چې هغو ته د سپینو او سرو اوبه ورکړل شوي وي که دا خوراک او سکاک دپاره وي او که د نورې استفادې دپاره وي، وایي دا مباح او حلال دي. د دوی خبره په بدایع او صنایع کې ذکر شوې ده که دا الفاظ دي: واما الاواني الممحوحه بماء الذهب والفضه الذي لا يخلص منه شيء فلا باس بالانتفاع. وایي هر چې هغه لوښي دي چې هغه لړل شوي وي، رنګ ورکړل شوي وي په اوبو د سپینو یا د سرو او د هغه نه خلاصۍ نه وي، نو هیڅ باک نشته چې په دې باندې دې انتفاع واخیستل شي، فایده دې واخیستل شي، که خوراکي او که سکاکي او که نوري. وایي دا خبره بالاجماع ثابته ده. دارنګه دې کې سبا کم نشته چې ته اوس د داسې لوښي نه استفاده واخلې، د هغه نه لاټین دې جوړ کړی، رڼا پکې وکړي، ریکاب دې جوړ کړی، آس ته پیخېږې، وسله یې یا کټ وي یا بل د شکم شي چت دې ته جوړ کړی وي، وایي د ټولو استعمال چې دی هغه جایز دی او دا مباح دی. نو ځکه د احناف مذهب داسې چې لا بأس بی استعمال المموه سواء کان تموی یا بذهب او الفضه، هیڅ باک نشته په اوبو ورکولو د سرو او سپینو لوښو ته چې هغه ته استعمال کی او دا ستا دپاره چې دی هغه مباح دی. دویم مذهب مالکی دی. امام مالک رحم الله او د هغه اتباع او مقلدین هغه قائل دی په حرمت د استعمال د هغه لوښي چې هغه ته د سپینو او سرو اوبو ورکړل شوي وي. هغه وایي دا حرام دی، د دې استعمال حرام دی، په دې کې خوراک هم حلال حرام دی او په دې کې وسکا هم حرام دی. په دې مالکیانو کې یو قول دی ابن عبدالسلام چې هغه قائل دی په اباحت باندې. دا مالکیانو قول په مواهب الجلیل نومې کتاب کې ذکر دی. هغه وایي عام د مالکیانو خبره خدا ده چې هغه لوښی چې د سرو او سپینو چړکاو ورکړل شوی وي هغه حرام دی، لیکن ابن عبدالسلام هغه دې ته جواز ورکړی قائل د اباحت دی. هغه وایي دا په اصل کې سره او سپین نه دي،
یو لوخی ته چې د سرو اوبه ورکړی شي او رنګ یې د سرو ښکاري، یا د سپینو اوبه ورکړی شي او رنګ یې د سپینو ښکاري، وایي دا په اصل کې سره او سپین دي نه. نو چې هر کله دا سره او سپین نه شوه، نو ځکه هغه دا قول کوي چې د دې د اباحت قول کوي چې دا څه دي، دا استدی استعمال دا حلال دی، او دا رنګه د دې کې خوراک او سکک دا حلال دی. اصل مذهب د مالکیانو د حرمت قول دی. هر چې مذهب شافعی دی، شوافی په دې مسله کې خپلو کې مختلف دی چې هغه لوښی چې د سرو او سپینو اوبو ورکړی شوي د دې استعمال څنګه دی. شوافی هغه په دوه ډلو باندې تقسیم دی. اکثره شوافی وایي چې د دې استعمال حلال دی، د دې نه انتفاع اخیستلی شي، او د دې نه چې دی هغه فایده اخیستلی شي استعمالولی شي. وایي ولې؟ ځکه دا شیونه ډیر دي. وایي موږ وینو چې دغسې لوښي او دغسې اسباب هغه ډیر موجود دي، او هغه ډیر موجود والی د دې دلیل او د دې تقاضا کوي چې د دې استعمال څه شي جایز شي. او بعضې وایي چې نه، او بعضې وایي چې داسې لوښي چې سره او سپین پکې استعمال شوي او دا چې ته وګورئ او تاته سپین ښکاري، وایي دا حرام دی. دا دویم قول دی. او وایي که دا لږې که ډیرې وجه دا بیانوي چې وایي یو خو دې کې دا د خویلاو کار دی متکبرینو، او بل په دې کې د فقیرانو او غریبانانو زړونه بیا هم پکې ماتیږي چې ګوره دا د سرو او سپینو په لوښو کې سکا کوي او د دوی سره نه وي. دا دویم قول دی. نو وایي ځکه د دې استعمال ټیک نه دی. وایي په مغنی المحتاج کې دا قولونه ذکر شوي دي. اول قول د عامو شوافیو دا دی چې حلال دی هغه لوښي چې هغې کې استعمال او چړکاو او دارنګه اوبو د سرو او سپینو اوبو ورکړی شوي وي، دا حلال دي. وایي دا صحیح، دا جایز دي. وایي لکه لاندې اصلا نحاس وي یا بل څه وي او د پاسه پرې دا سره او سپینې، دا جایز دي. او پاتو شو دویم قول. دویم قول چې دی هغه وایي دا قول د حرمت کوي. دارنګه په نهایت المحتاج کې هم دا قول ذکر شوی دی. حلال دی هغه لوښي چې هغو ته اوبه د سرو او سپینو ورکړی شوي وي. وایي دې استعمال حلال دی. ولې؟ وایي د وجې د قلت نه، ځکه چې دې کې دا سره او سپین کم دی، ګویا دا داسې دي لکه معدوم. او وایي دویم قول دا دی چې دا حرام دی د وجې دې نه چې دا سبب د دا کار د متکبرینو دی یو، او دویم دا دی چې دې سره زړونه د فقیرانو ماتیږي، هغه چې ویني چې دا خلک په سرو او سپینو لوښو کې خوراک او سکا کوي، نو د هغو د زړونو کثرت او ماتوالی راځي. مذهب د حنابلو دا دی، صحیح مذهب د حنابلو دا دی چې هغه وایي دا حرام دی هغه لوښي چې د سرو او سپینو اوبه ورکړی شوي مطلب ذهب او الفضه وي. او حنابله دا قول کوي چې د دوی استعمال حرام دی، او خوراک هم پکې حرام دی، او دارنګه سکاک هم پکې حرام دی. دا قول د چا دی؟ دا قول د حنابله و دی. بلکې هغو دا ویلي دي ان بقی لون الذهب والفضه حرام، که د سرو او سپینو رنګ په دې لوښي باندې پاتې و نو دا حرام دی، او که رنګ نه و پاتې نو بیا وایي بیا جایز دی. لږ معمولي ته ومږې حتک حق چې ورته وایي مږې، که د سرو او سپینو رنګ پاتې شو دا حرام دی، او که د سرو او سپینو رنګ پرې نه و پاتې نو وایي دا حلال دی. په الانصاب کې د دوی قول ذکر شوی دی. وایي حکم المموه المطلب والمطعم والمکفف ونحوه بهذه ما قال مسمت على الصحيح من المذهب. وایي دا داسې دي لکه صحیح مذهب کې لکه بیانې سره او سپین. او بل قول دا هم نقل شوی دی. وایي اذا حکا، کله چې دغه لوښي ته وګورئ او هغې کې سره او سپین ختم شو نو حلال وي، او که نه سره او سپین رنګ پاتې و نو بیا دا لوښي چې استعمالول د دې څه دي هغه حرام دي. په کشف القناع کې د حنابلو دا قول هم ذکر دی. وایي حرام دی نیول د استعمال د هغه لوښو چې هغه د سرو او سپینو په اوبو سره لړل شوي وي، یا د دې نقش ورباندې وي، یا د دې هغه اثرات ورباندې وي. وایي دا څه دي هغه حرام دي. لهذا مسلمانانو وروڼو، د دې څلور واړو مذهبونو په خپلو آراو او اقوالو کې دې مسله کې اختلاف شو. څوک د حرمت قائل، څوک د عدم حرمت قائل، څوک د جواز قائل، څوک د عدم جواز قائل. موازنه د دې په دې مسله کې د دې څلور واړو مذاهبو په منځ کې هغه دا ده، کله چې د دې فقهاو کتابونه وکتل شي
او د دوی تفصیلی آرا هغه ملاحظه کړی شي، نو دا خبره واضح کیږي چې مذهب حنفی دسی لوخی چې هغه په سره او سپین په کې استعمال شوی، یعنی د دې اوبور کړی شوی وي، هغه د دې استعمال هغه مباح او جاهز ګڼي. خوراک هم پکې کولی شي او سکا هم پکې کولی شي. وایي ځکه چې دغه سره او سپین اوبه چې ورکړی شوی دا چې په استعمال شو، نو په نسل امر کې دا لږ دی، د دې څه اثر نه وي. اصل د هغه چې دی هغه بل شی دی، لهذا دې استعمال څه دی؟ حلال مباح دی. او مذهب د مالکیو نه معلومیږي حرمت د استعمال د داسې لوښو چې سره او سپین اوبه ورکړی شوی وي هغه په نسبت سره خوراک ته، خوراک په دې کې چې دی هغه څه دی؟ حرام دی، اگر که امیر السلام پکې خلاف لري. او فقها د مذهب شافعي چې دی هغه خپلو کې مختلف دی. اکثر قول د اباحت کوي او بعضې قول چې دی هغه د حرمت کوي. او مذهب حنابله او اصح دا دی چې هغه هم د حرمت قول کوي. هغه وایي چې په داسې لوښو کې چې د سرو او سپینو استعمال پکې شوی وي او د دوی اوبه ورکړی شوی وي او د دوی رنګ ورکړی شوی وي، که عصري او که سپین وي، که هغه لږ او که ډېر وي، وایي دا حرام دی. ځکه دې کې هغه چې دا د متکبرینو کار دی، څوک هغه متکبره وي هغه خویله دا کار کوي. او دویم دا چې دی هغه حقیقت کې کسر یا ماتوالی د زړونو د فقیرانو او غریبانانو مسکینانو پرې راځي، نو ځکه داسې لوښ استعمالول حرام دی او منع دی چې هغو ته رنګ یا اوبه د سرو او سپینو ورکړی شوي وي. نو په دغه لحاظ سره چې کله وکتل شي، نو ټوله مذهبونه په دوه، دا ټول رایې چې تقسیم شي نو دوه رایې جوړیږي، دوه مذهبه جوړیږي. مذهب اول هغه وایي استعمال د داسې لوښو چې د سرو او سپینو رنګ وي یا اوبه ورکړی شوي دا مباح دی، لکه دا قول د احنافو دی، په مالکیانو کې د ابن عبدالسلام دی، په شوافیو کې یو قول دی، او یو شاس قول د حنابلو هم دی. مذهب ثانی هغه قائل د حرمت د استعمال د داسې لوښو دی چې هغه د مالکیانو قول دی عام، د حنابلو قول دی عام چې هغه وایي داسې لوښ استعمالول دا صحیح نه دی بلکې دا حرام دی. او دغه اختلاف د دوی مطلقاً دی، که هغه دا سره او سپین چې دی لږ استعمال شوی وي او که دا سره او سپین په دې لوښو باندې هغه ډیر استعمال شوی وي، مطلقاً دا حکم دی چې د داسې لوښو استعمالول دا صحیح نه دي. اوس مذهب اول والا چې هغه د اباحت قائل دی، د هغو دپاره څه دلیل دی؟ د هغو دپاره دلیل یو هغه دا دی، وایي کله چې دغسې لوښي چې د سرو او سپینو رنګ یا اوبه ورکړی شوی وي دا چې کله ته اور ورته بل کې، نو دلته د دې اور بلولو سره د دوی نه هغه سره او سپین جدا کیږي نه، چې نه جدا کیږي. وایي دا د دې دلیل دی چې دا په حکم د معدوم کې دي، دا د دې دلیل دی چې دا په حکم د معدوم کې دي، ځکه چې د اوبو د وجې نه، د اور د وجې نه دا جدا کیږي، ویلې کیږي نه، اوبه تی نه جوړیږي، نو دا دلیل د عدم دی. او چې کله دلیل د عدم شو دا معادی و تکبر ده او دارنګه کثرة القلوب الفقراء ته نه جوړیږي. او بل دا دی، دا نفس رنګ ورکول یا نفس چړکاو د اوبو دا یو داسې شی دی د دې نه خلاصی نشته دی. دا خو اکثره خلک همداسې کوي چې د هغه سرو یا سپینو رنګ ورکړی شي چې دې نه خلاصی نشته دی، نو ځکه د دې استعمال د حرمت قول هغه موږ نشو کولی، د دې د حرمت قول وایي هغه موږ نشو کولی. او دا خو د هغه چا رایه شوه چې هغه وایي استعمال د هغه سرو او د سپینو د لوښو هغه حلال ګڼي، دغه علتونه د حلالوالي دپاره وایي. څوک چې حرام ګڼي د هغې مسله به انشاءالله په آینده پروګرامونو کې واضح کړو. هذا و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.